Assalamu alaikum. کولمبو انټرنیشنل گراوند کې موجود یو زلبې دوسترانو مخاطب یو په دې موقع باندې زېما اسن غپور دې شبیر دې تو ویني ځه اپټاپ دې ها ویني ها ټول مسافر دې مشترک نه بس دا اوسره ما او ټول متفات را می سوتې چې په ټول نوس په ټول خاص ټیک ټاک وې روغ جوړ وې او ټول چکی نه مسترا توستر مو روز یو زلبې رولو غاب شپ توستر لګو او ټول مسافر دې مشترک نه بس دا اوسره زړه ګټه پکې سوي وې وګینه غاب لګو ټولو ته موی طرف نم ډیر ډیر دا سلامونه او ان شاء الله موی تاسو ته یو ځل بیا د لایو رولو نن دی خیر سره موی شپږمه روژه وا تاریخ چې کوم 29 اپریل 2020 دا تاریخ د بودریز وا وای چې رستی را شو شپه دا اوس او دی خیر سره سبې ته به چې کوم دی او می روژه ته موی انتظار ده او بس روژه الحمدلله ډیر صحیح طریقې سره دغه روان دي اس قسم ته تکلیف نشته ده موسم هم ښه زبردست ده درې مریض ده چې مزدیګری کې چې کوم ده الله پاک مو یو ته موسم ډیر زبردست کلاودی ویدر وی بارون بارون چال وی بارون هغه سی و نشي خدا ده چې یخ یخ واګونی لګیا وی نو د اوس سره چې کوم ده دغه روژا او سپورې چې څومره چې دا شپه روژې تیرې شوې نو ډیرې زبردستې په موږ باندې امید ساتم چې تاسو به هم روژې لکه ډیرې صحیح طریقې سره روانې وي تیریږي به او د الله پاک نه به دا امید ساتو چې انشاءالله دا به کیا چې څومره روژې دي دا به په موږ ټولو باندې چې کوم ده نو ښې تیریږي موږ سره په دې موقع ماجد خان آفتاب شاه او حسن غپور دغه دی ناست دي او انشاءالله چې کوم ده نو تاسو سره به موږ خپل له شل منټه غاپ لګو خو ټولو ناول خبره داده چې ویډیو د سره شیر کې چې نور کلی ولا ملګری ایمو سره په دې ویډیو کې جوین شي او ایمو د غاپ شپ او د ټوکی ټاکاري چې کوم نه نو ووري ها ملګرو نومې په دې سٹارټ کې ورو بیا به د خیر سره غاپ شپ شروع کوو چګ نوستې زایرالدین نوستې ارشاد الدین رب نواز کشیره خان منی کبیر شاہ شیر خان دانش خان احسن خٹک اصغر خٹک میک شاہ بردر نوستے لندن نگوری او ڈیروسو بے پکی نوستے آر سکھ چی دے پاتا نہ لگی او اجی نبی محمد کنیڈی نگوری شاہد علی دے زفران خان دے لاجبر خان از واچنگ دا موجودہ ٹیم کی نوستی او دی خیر اسرا ایمو یدو لائف کوریج گوری شیخ اسا ٹاپک تے دی خیر اسرا ننا لشتے زیایا آسانش بھی خبر ہے بالکل لکه دی شیخ دی خبر مقصد داده چې نن مو یو دا ټاپک دی خیر سره تاسو بم پدی کی مو سره جوائن کیږي دا ټاپک داده چې لکه دا اوس چې کوم 2020 دور دی لکه زمونه دا 2020 او مخکې نن نه تقریبا 25-30 سال مخکې خبره چې کوم ونه هغه ټیم کې خود انټرنیټونه دمره خاص نه وو 3G 4G وغیرہ نو په هغه ټیم کې چې کوم نن دا کیسټ به وی ریلونه بو او دا لیټر به وی خاتونه بو اکلی نه بنیدمانو به چې کوم دی خپل بار یورپ ته یا میډل ایسټ ته یا دوبه ته یا وغیرہ سعودي ته دغه ملکونو ته چې کوم نن خلکو به چیټې او د کیسټو کې به خبرې کولی اب بیا آل ته کتللو اب چې هغه ته میسول میلو بو شونه میاش نیمه بعد خو به هغه چې کوم نه کیسټ به چې اوریدو بیا بو چې کلی ته به څوک بنیدام روتلو بیا به هغو خبرې وکړي بیا به دلته کلی ته رونو تقریبا 200 میاشتې ټیم به پکې ووتو او دغسې چې لکه د چیټې شوې خطونه شو نن سبا خو دغه د زمانه دومره اډوان شوه چې په سیکنډ کې دغه اوس مو یو ناستې وو دنیا دغه د کنیډې نه امریکې نه اټلی نه دوبۍ نه انګلینډ نه ناروې نه چې په کوم ځای کې مو یو د خلک کمیونټي دي که نه نو ګوري نو لکه زمانه دومره اډوان شوه چې هغه زړې خبرې ټولې ختمې شوې ریلونه کیسټې چیټې وغیره دا ټولې ختمې شوې نو تا به چې لکه مثال تاسو څوک بارو شي ښه تو به په ریل کې خبرې کوي که چیټې میټې کې به دي هو نه کوو ها مو خو نه کوو
پکیسټو کې به ریل کې به خبرې کوي ها بل خو چې موبایل رول وار سه ختم کو کمپیوټر رول وار سه ختم کو اوس په موبایل کې ار سه دي 5G ته خبر لاړه سمر ملګری چې نو سه لږ موږ ته کومنٹ دا ودی کې چې بویا د ویډیو کوالټی او د وایس ریکارډینګ کلیر دی رسی ویل چې دلته کې اوا ډیر تیزه لګیا دا نو موږ خو خپل نورمال غسر چې کوم نه د خبرې کوو خو دی اوا په واجه اوس موږ ته پاته نشته چې تاسو ته اوا سپو کلیر دی رسی کنه لږه دې پلیز کومنٹ وکې نو ویډیو خپل جوړی وسوتو ها اوزیل خان زردان زاکر نواز نظر خان سلامونه کوي فیضی خان پرنس خان گل نواز خټک جوائن دی رب نواز شیر محمد معصوم فضل رحیم شاه ام زبیر علی زاکر نواز کرنیل خان آفتاب خان کیم جان او دانش خان شیخ ته چې سلام او هارون پکې سلام کوي او فضل محمد لجبر خان انکلی جالک خټک مو خپکړې ده کس چل ده جن روسی نه نه ده خپا مو سره میروي جی غاب شپ لګي خوله غونډه کې بس پات نه لګي چې کور مور ده او کس واجه ده موږ خورته بل رس وینا کړی ده خوره و زینانو نظر خان جی اے ون دانش خان جی اے ون ایچ ڈی ایچ ڈی کوالٹی ده فینٹاسٹک کوالٹی ظہیر الدین خالک مطلب ویڈیو کوالٹی وائس ریکارڈنگ صحیح ده خان او شیخ علاقہ تو سو مطلب ٹاپک تو نن دغه کړه کنه چی بل شیخ دا خبره ده چې زادہ خودی 3G دی 4G خبره شو اسکول زمانه کې لکه اسکول لکه میسول ته بچی اسکول ته تلی نو خپل مشرونو مور یا پلور تو ته به اسکول غدی پوره سومره لکه پاکټ منی به سومره دیر کولا سالور نه سنگي پای باندې به تو ټوله رستی روا کثیر په اسکول ټیم ها به اعلی تعلیم ته زلزله ته لوړې ها پچارانی نه مړه دا وزن مړه سالورانی کی سنگي کچالون بدی خوړو کیک بدی خوړو ها دا کوم سن خبره ده دا تتریا سن ایر رایوت کا زدہ نومیا خلم ملگر حسین خٹک سکندر علی خٹک سچ خان احسن خٹک محمد مایون ہاں سن ترین میں چورن میں کی تیج کنی نیز دی کور نمیلو ویدو آتانی سلورنیز لگا پاکٹ منی تو اسکول آگا ہو کنا و یا غین آباد بچی رول بیابی دیر کولی که بیابی ندیر کولی خبر آ رہا خبر
نو دته يم چې ویر کوي دوی اني ویر کوي په داسټ کې دا حسین خټک حمز حسین سلام کوي لکه زون نو خبرې کوي کنه پر دې نور جیر ارشد علی نو تو به لکه سلور نه شیخ خاصتیا نو تو چې کوم اٹن میں کی اٹن میں کی اس ویم کی بھی د تخپل تولیم باغ پات ہم نشتا سلورم کی ویم کی اوما سلورم کی ہاں ٹوٹل موجودہ 30 سال دوبل ہوتا نہ مشر دے ہاں مرا مشر دے وہ بس لوڈ لیس ونی ٹیٹ دے ہاں کا دی ٹیٹ دے اخبل اسکول ٹیم یا زمانہ عادت ریودی جی جنن زبودہ غسی زبردست وقت ہو شو وقت ہاں سن جی مشیرو نی اسڑ نی کولا کہ جسم رمو دی جی سودا د موبائل نو موبائل نو دو خبر نی وی ڈیر زبردست شش شو چالو ہاں اگاٹیو کی گیمو نہ نی وی روتی ہو کنا اگاٹا کٹا کدا غسی ہاں دسی ہاٹ گیم وی لوڈ بہت ہے سالور بٹن نی یو بوسا گیرو داس دوس پر روپیہ بونے مو ٹوکنو ہاں مو کو نا سیت کون تو متیس سے بٹن نی ونے اگاو تی اگو ڈے شو رو رو گیم دینا نہ گستے کی گیم دے پے وارو بیٹھے ما گستے ہاں کنگ بگیر کنگ بگیرولو او پول بو پتی یو بگی نہ ما کے اس نو می مو می بگنا گا گیم نو کی باسو گا یو بگی بروس لیو حافظ قرآن جوڑ شوی سمر مودا کی فضو کو سمر ٹیم کی او آغا کوم مولانا صاحب سره دې کړه او حفظ چا سا او تو سره پاغه ټیم کې نور کوم ملګریو نه نه هغه ټیم کې چې تو کله حفظ کړو براغ د سره نور چې کوم ملګرو کړو مو سره پاغه ټیم کې نظری ورو یو کریم لو او یو حافظ او بل آغا بیا دربور سره اسغه ها آغا مو سره په یو ځای ها او پدې خپل سمر چې دا حفظ دې کړه کنه حفظ دې کړه نو لکه حفظ نه باد دې دغه سی میسول کنه په ترو کې سوز لکه خاتم تو کړه مسلسل او تو ته په قرآن شریف کې خټول ماشاءالله غاده کوم یو سورات تو ته پکې زیات لکه چې توب کله کې رات کول نو تو ته به زیات شل کېدو او سی مشتل غو نه کېلې شي ہے نہ اس کی نمو تا ویا کا سی خو جان ویا 50 گوڑے کی دی اگا خپل ٹیم دے نو غشو سو اچ بے خیر ہے سو تو زو کم خیر 50 تو گوڑے کی دی نی ہا ویلی نہ شمیر اوس تے ویم دا خدا وا سی سو نا یا رات کی نہ شمیر دبے شبے جی وی دا خدا لے جو گرے تو پرمائش مشت یو کاس کڑو جی ازون ہا غری دا شاکوٹ کی دی جی کڑو جی دتا وے جی پدی اڈی جمعات کی دا غسیو کی مے وب کی انشاءاللہ خیر ہے کہ نا بالکل نعمت خان نور مت گل خٹک کا اور خورشید خٹک کا صابر کنگ ایچ حافظ ماجد صاحب دے عبد الواب خٹک محمد فاروق بردر از واچنگ فرام بل پاسٹ سلامونه کوي عمر اسلام دا ټول واچنګ کوي لګیا دي ها اوس که ته ته په عالم تر کې په در پښتم نه دي اته شام الدین ها جی بس گپ شپ لګیا دي او تاسو کس کومنٹ وی مشته په کومنٹ کې سوال وی ساغاوی پیش کولای شي موږ خو دا گپ شپ شروع کوو
ای تاسو دې پوره چې تاسو هم پکې موږ سره جوائن شئ نو مزه نوره مو کی کومنٹ وی هغه موږ ته کولای شئ پکې احتشام الدین نعمت الله ما از واچنګ کوي لګیا دی هغې ته هم سلامونه او ماشاءالله دې نه مخکې مو نن ورځ کې تقریبا دوه درې کلیپ ریکارډنګ کړی دی چینل کې کتای شئ او موسم ډېر زبردست موسم دغه دی اوس هم هوا لګیا ده ایدنه ستا پوسو کما ایدا خو جای پیدا جوړی مو په دې کدی کې ده آل ته خو نه ده پیدا شوه ایدا هغه شه ده لکه تو سمره تو لیم کړه یره تو لیم اتم ما پر می ده دې ویلې پرې شو پوس نا صحیح په درویغه کا پورشته صحیح پورشته کنه اتم اتم ما پورې دې کړه ویلې مخ کې دې ویلې نبی بس مخ کې می شوق نه ها ویلی په سبا یې شوق دی نو نو دوبه ته تلې ځکه دی شوق نو محمد فاروق وراره چې سلامونه ټو شبیر اینڈ حافظ ماجد هاو از رمضان ګوینګ دیر الحمدلله ته وره چې زه د کومنټ خو پورا کم کنه نو آی جی رمضان مبارک چې کوم تاسو څنګه تیری جی الحمدلله تاسو جوائنټ شو شروع کړی ده تقریبا 16-17 منټ ریکارډینګ وشوی مو یا او ټولو ته سلامونه اجمل کی ټی کې نور بهادر از واچنګ احتشام الدین صابر کینگ شاید خان زاید حسین ایجی سلامونه ٹو یو آل فرام بوسی نظیر الدین اینڈ خوشی فرام برمنگم زبیر علی عمران خان سعید حسین حمز حسین حسین خٹک خایا پردیسی بابو کامران خان ٹولو تو سلامونه مو ته خو زه درته یم که نه اوس ما ته مو کار وکړه مو ته خو به هغه ټیم سره څنګه چې ما ته ته ووایي چې د روپۍ او هغه دوو روپیو نوټونو نو مو ته به په هغه ټیم کې د روپۍ یوه روپۍ به یې رکوله پاکټ منی سکول دې پوره به چېتلو نو آیوي روپۍ کې به یې مو ډېر کار کېدو کنه لکه هغې کې هغې کې روپۍ ډېره لکه زړی چې او زړی چې څومره هم کرنسۍ دي که روپۍ وي که دوو روپیو نوټو که د پنځو نوټو که د لاسو نوټو که د پچاسو که د سلو او که د زرو نو د نن سبا چې کومه کرنسۍ ده نو هغې ټیم سره چې کوم دی هغې کرنسۍ لکه ډېر برکات وو په سل روپۍ کې به تو دومره سامان واخستو چې مثال که نه نن سبا خو په زر روپۍ کې یوه توړه اوړه کېږي مثال که نه په زر روپۍ کې نو هغه زړی چې څومره هم کرنسۍ وي که روپۍ وي که دوې وي هغې کې به د بنیدام کور کېدل نو په هغه ټیم ما ته یو چی چې په روپۍ چې روپۍ وي موږ ته راکړه نو د نن سبا د سموسې وړې دي لس روپۍ ده هغې کې به چې کوم ده نو په روپۍ کې به موږ ته دوې سموسې کېدي پاتانې به سموسا وه نو هغه به دې چې وخوړې بس کور به دې وشو اسکول هغه بریک ټیم وی هغه په پېښور کې وو پیله سټارټ پرایمري مو چې کومه ده نو تر هغه پورې په فارورډ های اسکول لیډ ریډینګ هاسپیټل سره چې کوم نږدو دی برانچ اوس هم شته دی او هغې چې کوم ده نو په اپله نو هغې په پېښور کې اوس ډېر زیات برانچونه دي ویلي چې زوړېږي که نه وختي مې درته ووایي چې هغه چې یو دوې انې ویر که په دا سټ کې که نه د تانې ژي لګي ژېخه یو دوې انې ویر که نه ویر که ورته چې ورته ویر که ویر که ورته ته ته چې ما وایي چې روپۍ کې به یې موږ روپۍ کې کار کېدو زک خان پکې سلام کوي ظفر حسین او خیبر خان پکې رول واچنګ کوي مسعود ده پکې سلام کوي هلکه مسعود ده سپیشل سلام کوي تا ته کوي موږ پورا ټیم ته سلام کوي خیبر خان ده پکې او جانزیب ما پکې رول او جبریل خټک پکې سلام کوي حمید خټک جاپان نه ګوري سلام کوي ها او نور بادر ده کبیر شاه ده ابرار حسین ای جی پلیز برینګ خټک ماما نو خټک ماما ته خو موږ یې لیدي خو نه راوځي فدا خان او ان کوټ دی کلان آل چینل دیر دیر بیسټ بٹ چینل از زما کله کوټ دی کلان is best in Kotli Kalan. Dera manana ji. O Ilyas Mohammed pa ki salam kai malgari pa ki roro join ki ji. O mashallah us ka sonam gaada shu kha ka son chak ki no su Idris Saleh Saifullah Khan Rayan Hussein pa ki salam kai
پرویز پکې رول وغله کوي کمر ساری تو ټایم دی فیورټ پرویز خان استم خانی جی کمر سر زندہ باد زندہ باد بالکل جی وسیم لنره آیا تو سین پکی سلام کئی نرے پکی سلام کئی فضل کریم سلام کئی او زک خان سیف الله خان پرویز خان دغه دی چې بلم رول وخه خیبر خان پکې سلام کوي یاره ټولو ته چې بس روژه انجوای کوي چې عاشقی خټک پکې رول لگا نامه یې بدا لگا کسه عاشقی عاشقی ظفر حسین او دا پکې اویس رولو راتوک ورته دا لیټ شیروی ولو پکې لرې که دا ګوته کنه سلام پکې وکړه کنه خلکو ته دنیا دی ویني ټولو ته سلام وکړه روژې مبارکي وکړه او او اختر مو ایڈوانس کی مبارک شه او کړه صحیح ده دو چې کوم نه نو اویس نومه ده او تاسو به پیژنې ویلې چې لاندې مدرسې کې ابو هغې کې به چې کوم دی نو دی خپل لکه علم یې حاصلولو سبا کې وي هلته کې اوس چونکې مدرسه بند ده نو ټول وړی چې کوم دی نو لکه چوټیانې ویر کړي دي د وایرس د واجې کرونا مدرسې سکولونه وغیره کالجونه یونیورسټۍ هر شی بند دی نو بس دی پکې فری دی فیلل او لکه دا چې کوم دی نو یې مو د رواز خان د زوی دی اویس یې نامه ده نور زمان مختار حسین فاروق عالم وسیم زیب ادریس سالی پکې سلام کوي چې سلام قبول کړي زید حسین مون علی از واچنګ ازغر دی پېښور نه سلام پیش کوي ده ته زمام الحق پکې رول والا کا جی سلام علیکم السلام د ته یم چې یو دوه ویرکه په دا سټ کې کنه په دا سټ کې ویرکه یو دوه کنه دوی انی ویرکه خدا چې کله ویډیو بندو بیا ویرکه یو دوی انی نو بس دا ګاب شاپو امید ساتم چې انجوی کړی به مو وي او قسمت خط قسمت خان پکې رول و ابرار محمد حاجی درویش ملنګ پکې رول و هغه ته هم ډېر ډېر دعا سلامونه او ابرار محمد حاجی درویش ملنګ چې کوم دی نه مویه په دې پیج کې زما کلی کوټلی کلان کې ګوره ډېر دغه هم پکې ډېر رول دی مویه سره پار یو هغه کې چې کوم دی خپل منډه تړه هیلپ پکې کوي نو هغه ته سپیشل دعا سلام حاضر حسین رول و قسمت خان یې چې ټولو ته سلام علیکم السلام او حمید خټک یې چې ماجد ته وایه چې خپل لایف شورټ چې د خپل ژوند یوه شورټ غوندې کې کیسه وکړه امید خټکی جاپان نه خپل ژوند کې به ته اوس دا وکړې چې هغه ووایي چې شورټ غوندې کې کیسه وکړه نو دا یې تو ژوند دی تا سره نژدو ناست یې او دوه ټنګه ویرکه دا کیسه ژبه چې کله ویډیو بندو بیا هغه کلیپ تاسو ووینئ د 24-25 منټ ویډیو چې وشوه تاسو ته به اخري په 25 منټ کې بیا مزه ملوېږي چې کله اجازات غواړو کله وشوې محمد ګل حمید خټک وخندېدو خا په دغه خبره پسې لاجبر حسین حاجي صاحب سلام کوي یو ایس اے نه نن رول والکه یو ایس اے ته لوړې کسه رب نواز خټک ټولو ته سلامونه او بس ماجد ته وایه چې مونځ کوه قرآن بس ستړی شوې سه دما پکې اخلو خازا دې خیر سره دما به پکې اخلو
او غاب شپ خوان کوي غټې پکې هغه کیږي بیا او نو وخت وی او ویل چې دای نه مو په پټی کې نو سیو او تورې تیری دي ګیر شو پر ټول بجلی جوړ نه درغلی بیا کار غلی دا نو بس خدای او دوی نه ویر کزا خیری نه نه خیر خیر اخیری یو دوی د تاسو دی پورې ویرګی ها ان شاء الله بیا بیا سبو ته روزو که ژوند وی دی خیر سره تر هغه پورې اجازه ته خرو الله حافظ الله پامون